د پغمان په زمرګبرید کې د څلورو تنو وژل کېدل او د یو څلوېښتنو ټپي کېدل. په انتخاباتي قوانینو کې له تعدیل سره د ټاکنو خپلواک کمیسیون مخالفت. او د سوریې ولسمشر اروپا د دغه هېواد د کړکېچ مسؤله بولي. قدر منو لیدونکو سلام، دا کابل نیوز د دې سات کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته خرغلاست. نن چهارشنبه د 1904 نوي کال د وږې میاشتې 15مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د سپتمبر میاشتې له 16مې نېټې سره سمون لري. دا هم بشپړ خبر نه. د کابل په پغمان ولسوالۍ کې ځانمرګ برید د دغه ولسوالۍ د جنایي امر په ګډون څلور کسه وژل او یو څلوېښت نورې ټپیان کړل. ځانمرګ بریدګر خپل له چاودیدونکو توکو ډک ډاینا ډوله موټر د ولسوالۍ د ودانۍ تر څنګ والوزوه. د پیښې عیني شاهدان وایي چې په دغه برید کې تر ډېره هغو ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې چې د دې ولسوالۍ د نوي ولسوال مبارکۍ ته راغلي وه. پغمان ولسوالۍ چې د کابل ولایت یو له امنو ولسوالیو شمېرل کېږي، د چهارشنبې پر ورځ د ځانمرګ برید شاهده وه. ځانمرګ بریدګر د چهارشنبې پر ورځ شاوخوا لس بجې په یوه ډاینا ډوله موټر کې چې پر سر یې د انګورو کارتنونه ځای پر ځای کړي وو، د پغمان ولسوالۍ تر ودانۍ پورې چاودیدونکي توکي انتقال کړل او هلته یې داسې مهال ځان والوزوه چې خلک د نوي ولسوال مبارکۍ ته راغلي وو. د کابل امنیت قومندان وایي چې په دغه برید کې څلور تنه وژل شوي او یو څلوېښت تنه نور ټپیان دي. مواد انفجاریه را در واسطه مزده متوسط دینا جای به جای کرده و د سر امی مواد و د قسمت عقیبی موتر و سایت یا کریتا واسطه متذکره کریتای انگور جای به جای کرده بود. تعداد چهار نفر شهید شده که از جمله چهار نفر دو نفر منصوبین پلیس ما است از ولسوالی و دو نفر هم ملکی است. در جمله ملکی ها یک خانم است و یک مرد است. در دو نفر ملکی تعداد 41 نفر مجروحین است. که څه هم کابل امنیت قومندان په دغه برید کې د جنایي امر د وژل کېدو په تړاو رسنیو ته څه نه وایي، خو د کابل سرپرست والی چې د پیښې سیمې ته راغلی و وایي چې په دغه برید کې د پغمان جنایي امر وژل شوی دی. موږ څلور شهیدان لرو په دې ولسوالۍ کې چې په هغې کې یو د موږ مدیر صاحب د جنایي ده، یو تکړه او باتور د دې وطن د دې خاورې زوی و بچی و چې د دغه ولسوالۍ په تامین د امنیت کې د شپه ورځ خپلې دندې اجرا کولې. یو دی ده پکې د هغې په څنګ کې یو بل سرباز د موږ د محافظت د خپل ولسوالۍ او دوه هم وګړي دي چې یوه ښځینه وه او یو نارینه وه چې ممکن د خپل د دې لپاره څه کار به یې ولسوالۍ کې او کوم خدمتونه یا څه لپاره به راغلي و چې کوم خدمت دوی ته ارزش یې د ولسوالۍ د ادارو لخوا نه دوی په شهیدانو کې دي. او هاخوا د پغمان ولسوال چې درې ورځې کېږي په دنده ګمارل شوی وایي په دغه برید کې تر ډېره هغو ملکي وګړو ته مرګ ژوبله اوښتي چې ده ته د مبارکۍ او د خپلو کارونو د ترسره کولو په موخه ولسوالۍ ته راغلي وو. په دغه برید کې پر ځاني زیانونو سربېره خلکو ته مالي زیانونه هم اوښتي. ماته شوه ششته بودم یک تعداد دوستا بر تبریکی آمده بودن و یک تعداد مردم و راجین اونجا بودن. دیگه من نفهمیدم که دیگه چی حالت آمد. فکر کردم چت افتاد. خود با هم دستم یک کم اوگار شد و مرسد ستی بودن. همون چند مردم که در شعبه من ششته بود زخمی زیاد شدن. دیگه بیرون بر آمدیم که در قماندان طوله ما زخمی افتاده صدا میکنن. یک سیاسر افتاده. وسوتر رفتیم که دیگه سرباز ما افتاده. پیش آمدیم که مدیر جنایی ما افتاده. امیانگورا و چیزا بال بودک. ما افتیم علامی کدام فساد داره خیلی بسیر بسیر میره. این مردم های دیگه گفت نهی امت بار برانگ است. ما خامت بال آمدیم با سوالاخ سر سوالاخ خیلی چی هست میکرد. ما گفت ما میرفتیم داخل چی میریم. ما قماندان کار داریم امت داریم. یا نموندنش باز امت در پشت سر خود زدن. ما در دوکان بودیم که یک صدای وحشتناک بسیار قوی آمد. دیگه ما امی شیشا افتید کل چیز که نموج افتیدیم پاد شدیم. بعد از او بود که امی دینی آلت رسیدیم دوکان های ما دینی آلت خساره کردیم زیاد. امو خانه ما ریباری ولسوالی است. ما که از خانه برآمدیم سر کوچه دیدیم که بسیار خاک است و غال مغال است که برآمدن از داخل ولسوالی همی اسکرا و یا باز ما از موج از شفاخانه همی تسکرار یار گرفتیم رفتیم همی زخمی و شهیدار انتقال دادیم وردیم به شفاخانه. تر اوسه دغه برید مسئولیت کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستې،
خو تر ډیره د دغه ډول بریدونو مسؤلیت په استبال طالبان پر غاړه اخلي. نننی ځانوژونکي برید بیا هم له ملکي کسانو قرباني واخیست. ځانوژونکي بریدګر خپل چاودیدونکي توکي د پغمان ولسوالۍ شاته وچاودول چې پکې ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. ویل کېږي د ځاني زیانونو تر څنګ مالي زیانونه هم د هغې چاودنه کې خلکو ته اوښتي دي. عبدالله نانځی، کابل نیوز، پغمان. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په اوسنیو شرایطو کې په انتخاباتي قوانینو کې هر ډول تعدیل به زیان اړوونکی وي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال وایي له ټاکنو کمیسیون سره باید سیاسي چلند ونشي او په انتخاباتي قوانینو کې هر ډول تعدیلات باید د قانون له لارې ترسره شي. عبدالرحمن هوتکی وایي دوی د پارلماني او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنو ته تیاری لري او د ترسره کېدو نوی مهال ویش به په نږدې راتلونکي کې له ولسمشر سره شریک کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي په انتخاباتي قوانینو کې هغه مهال تعدیلات راتلی شي چې دوی یې له ولسمشر څخه غوښتنه وکړي. او ولس جرګه په وروستي تخنیني کال کې په انتخاباتي قوانینو کې د تعدیلاتو راوستو صلاحیت نه لري. د ټاکنو خپلواک کمیسیون مرستیال وایي باید فرصت ورکړل شي چې د ټاکنو اوسني قوانین په څو راتلونکو انتخاباتي دورو کې هم وازمایل شي او له دې پرته په ټاکنیزو قوانینو کې یوازې د قانون له لارې تغییرات ورته د منلو وړ دي. عبدالرحمن هوتکی ټینګار کوي چې د ټاکنو له تخنیکي پروسې سره باید سیاسي چلند ونه شي او په وینا یې تر دې پرته بل هر ډول تعدیل او په ټاکنیزو قوانینو کې سیاسي لاسوهنه به بحران ته زمینه برابره کړي. در شرایط بحرانی کنونی هر گونه تغییر در قوانین انتخاباتی می تواند برای مردم افغانستان زیان بار باشد، چون برخوردهای سیاسی همواره غلظ‌آلود و به نفع گروه های خاصی صورت می گیرد. توافق نامه سیاسی بین دو تیم انتخاباتی صورت می گیرد. اما اینجا ما قوانین داریم، قوانین باید رعایت کنیم. اگر واقعا میخواهیم که حاکمیت قانون در کشور وجود داشته باشد. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي له انتخاباتي درغلي کوونکو سره باید قانوني چلند وشي او دوی د کمیسیونونو د اصلاح او پارلماني ټاکنو د مالی لګښت تر هم ولسمشر ته سپارلې او د پارلماني ټاکنو ترسره کېدو ته تیاری لري. ان قریب ما نشست را با جلال ما رئیس جمهور قد داشتیم. بعد از توافق دولت تاریخ انتخاب برگزاری انتخابات ولسی جرگه و شورای ولسوالی را خدمت هموطنان عزیز ارائه خواهد کردیم. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د 1395 کال د زمري 13مه او د وږي 28مه د پارلماني ټاکنو لپاره وړاندیز کړی وه، خو د امنیتي او مالي ستونزو له وجې ولسمشر دواړه نیټې رد کړې او په نږدې راتلونکي کې به نوې نیټه له ولسمشر سره شریکه کړي. خو د ټاکنو کمیسیون مرستیال له حکومت څخه وغوښتل چې د پارلماني ټاکنو د ترسره کېدو د څرنګوالي په اړه خپل موقف روښانه کړي او په دې تړاو له کمیسیون سره همکاري وکړي. کمیسیون مستقل انتخابات از جلالت ما رئیس جمهور من حیث رئیس دولت و مراقب از اجرای قانون اساسی کشور مبنی بر مفاد 5 و 64 قانون اساسی می خواهد که با کمیسیون مستقل انتخابات همکاری نماید تا انتخابات پارلمانی و شوراهای ولسوالی ها در زمانی که کمیسیون مستقل انتخابات پیشنهاد می نماید برگزار کرد. در ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د ټاکنو مالی لګښتونه یې له 112 میلیون ډالرو څخه 3 میلیونه ډالرو ته راکم کړي او مرستندویه هیوادونه باید د شفافو ټاکنو ترسره کېدو لپاره د ټاکنو له کمیسیون سره مرسته وکړي. ولسي جرګه د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون غیر قانوني او وروستي وړاندیزونه یې ناقص او غیر عملي بولي. وکیلان د دغه کمیسیون په وړاندیز د ټاکنو قانون د تعدیل لپاره د ولسمشر فرمان د قانون خلاف بولي او وایي د اساسي قانون له چوکاټه بهر دغه تشکیل په لوی لاس هیواد د بحران په لور بیایي. ولسي جرګه وایي دغه کمیسیون یوازې د څو مشخصو سیاسي ګوندونو استازیتوب کوي او وړاندیزونه هم یوازې د خپل شخصي غوښتنو او تمایلاتو پر اساس چمتو کړي دي. د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون د وړاندیزونو د لوی برخې د عملي کولو په تړاو د ولسمشر له حکم سره هممهاله ولسي جرګه دغه کمیسیون له یوې مخې غیر قانوني او وروستي وړاندیزونه ناقص او غیر عملي بولي.
ولسی جرګه وایي دغه کمیسون یوازې د مشخصو سیاسي ګوندونو استازیتوب کوي او حکومت ته د سپارل شوو وړاندیزونو پر اساس راتلونکی انتخاباتي نظام به هم د دوه لوریو ترمنځ وویشل شي چې په دې ډول به هیواد له یوه تازه بحران سره مخ شي. چطور می توانیم در یک کمیسیون غیر قانونی بشینیم و یک طرح ناقص را به مردم افغانستان پیشنهاد بکنیم تا ما از این جنجال فعلی هم افغانستان را به یک بحران ببریم؟ من صحبت های خود را بسیار کوتاه می کنم. طرح کمیسیون اصلاحات انتخاباتی ناقص است، قابل پذیرش نیست و خود فرمان رئیس صاحب جمهور هم غیر عادلانه و غیر قانونی است. قانون انتخابات توشیح شده هست. امتیازگیری ها سبا از این مسئله هر کس در جهت شخصی و منافع شخصی خودش بهره برداری میکنه، بنان به بس پایان بتیم. این کمیسیون هم خلاف قانون است و او کمیسیون های قبلی هم مجرم هستند. همه را به باد فنا در مدت کوتاه یک لوی جرگه عنعنوی را دایل کنیم. دغه کمیسیون د یو وړاندیز پر اساس د ټاکنیزو لګښتونو د راټیټولو لپاره باید د حکومت له ملکی مامورینو استفاده وشي، خو وکیلان وایي ډېری دولتي ادارې د خاصو سیاسي افکارو استازیتوب کوي او دغه چاره به راتلونکي ټاکنې یو ځل بیا له ستونزو سره مخ کړي. ما پیشنهاد کردیم که قانون باید دولت مکلف کنه که دولت کارمندان ملکی خوده، معلمین خوده، لیستش اسامیش د اختیار کمیسیون بگذاره و قبل از انتخابات کمیسیون مطابق یک طرز عمل خاص بیای از بین از اینا مطابق نیاز خود افراد واجد شرایط بر انتخابات تعیین کنه که اینا باز معاش نگیره، چون یک روز است معاش از دولت میگیره، این هزینه را پایین میاره. اگر کارمندای وزارت معارف و تحصیلات عالی کارمندای موقت پنج روز انتخابات باشه، آیا شما انتخابات افغانستان در گیر دو وزارت ندادین که حکومت است؟ وکیلان د ټاکنیزو اصلاحاتو په وړاندیز د ولسمشر له لوري د ټاکنو قانون د تعدیل فرمان له اساسي قانون سره په ټکر کې بولی او وایي ولسمشر د مقننه قوې پښتوالي کې د هغوی صلاحیتونه اخلي. در حالت که شورای ملی نتواند بحث قانون انتخابات شامل اجندای خود سازد، صدور چنین فرمان نیز نظر به ای که قانون صراحت داره و شما میگین همچنان از رئیس جمهور غیر قانونی است. مردم افغانستان بگه که مطابق با فلانه ماده قانون اساسی ای از صلاحیت ما است که اصلاحات در قانون انتخابات بیارم. متاسفانه که جناب رئیس جمهور افغانستان خلاف قوانین قانون اساسی و تمام قوانین نافذی کشور عمل میکند و هیچ چیز متوجه از این قضیه نیست که فردا چی مصیبتی به افغانستان میآید. د ټاکنیزو اصلاحاتو کمیسیون ولسمشر ته په لسو مواردو کې مشخص وړاندیزونه سپارلی چې د یو شمېر هغو د عملي کولو لپاره یې اړوندو ادارو ته سپارښتنه شوې او درې مورد یې د وضاحت لپاره بیرته کمیسیون ته سپارلی دي. د سولې عالي شورا وایي د سولې په تړاو د پاکستان پر ژمنو باور نشي کولی. د سولې عالي شورا مرستیال وایي د افغان سولې د هر ملاتړي حرکت مرسته کوي، خو پاکستان په تیرو دیارلسو کلونو کې د سولې په تړاو پر خپلو ژمنو عمل نه دی کړی. د پاکستان د ملي امنیت سلاحکار سرتاج عزیز ویلي چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرو د بیا پیلولو هڅې روانې دي. په ورته وخت کې ویل کېږي د ملا عمر زوی ملا یعقوب او د ملا عمر د کورنۍ نورو غړو د طالبانو له نوي مشر سره بیعت کړی. پاکستان ته د سولې په تړاو د افغان پلاوی تر سفر وروسته د سولې په برخه کې د دغه هیواد پر همکارۍ باور کم شوی دی. د پاکستان د ملي امنیت سلاحکار د دغه هیواد مشرانو جرګې ته د خبرو پر مهال یو ځل بیا د افغانستان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې هڅو پر جاري ساتلو ټینګار کړی. د سولې عالي شورا وایي هر هغه ګام چې په افغانستان کې د سولې د ټینګښت سبب شي ترې ملاتړ کوي، خو وایي چې پاکستان په تیرو دیارلس کلونو کې د افغانستان له حکومت سره پر کړو ژمنو عمل نه دی کړی. موږ ته سوله پکار ده چې د هرې خوانه موږ ته په لاس باندې راځي، لیکن د پاکستان دغه دیارلس کلنې ژمنې چې له موږ سره کړې دي دغه تجربې ته که ګورو تر ډېره حده پورې یې په خپلو ژمنو باندې عمل نه دی کړی. ولې دا چې د پاکستان په توسط باندې موږ وکړی سوال چې د تېرې روژې په میاشت کې په اسلام آباد کې د لومړي ځل لپاره د افغانستان د دولت او د وسلوالو مخالفینو نمایندگان مخ باندې سره کینې
دا یو مهم پرمختګ او پیشرفت و. ما هنوز هم موقف افغانستان امو موقف است، پاکستان صادقانه عمل کنه، پاکستان در عمل اثبات کنه که در امر مبارزه علیه تروریسم صادق است. بعد از اوز که ما درباره گفتگوهای صلح و همکاری های بیشتر صحبت کردن میتونیم، دفعتن موقف افغانستان همکاری صادقانه و خاص افغانستان همکاری صادقانه از پاکستان است. په همدې وخت کې د ولسی جرګې یو شمېر غړي د پاکستان د ملي امنیت سلاکار دغه څرګندونه بی ګټې بولي او وایي چې د افغانستان حکومت باید د سولې د خبرو ابتکار په خپل لاس کې واخلي او د پاکستاني چارواکو په دا ډول څرګندونو باور ونه کړي. فعلا کشور ما میبینیم که در ناامنی و بدامنی میسوزه، در آتش جنگ میسوزه و مردم ما نیاز به پروسه صلح داره و ما باید ابتکار پروسه صلح در دست داشته باشیم با فشارهای بین المللی، کشورهای منطقه‌ای و ابزارهایی که در دست داریم. دی سرتاج عزیز نه مننه کو چې مونږ ته د پیشنهاد کوي، لیکن دا پیشنهاد مونږ را دو مونږ د باندې غا کو چې راځي چې مونږ تاسو سره نور مستقیم خبرې وکړو. د مونږ مدعیان نور تاسو خپل نظامیان د تاته پاکستان او تاسو د موږ مدیانی ټول مسائل په افغانستان کې جرا پیخیږي، تمویل تجهیز د تروریسم او د طالبانو د تاسو لخوانه کیږي. تجربه هایی که از گذشته مردم افغانستان داره متاسفانه تجربه بد است از برخورد پاکستان، لذا نسبت به شفافیت و نسبت به صداقت پاکستان با شک و تردید نگاه میشه. همچنان که در گذشته متاسفانه پاکستان همکاری دلسوزانه با افغانستان نداشته، در آینده هم هیچ اطمینان و اعتماد وجود نداره که پاکستان از شفاف و صادقانه برخورد بکنه. هر بار اگر یک بازی جدید را پاکستان راه اندازی کرده، خواسته به یک سلسله اهداف و به یک سلسله منافع خودشان داره میرسن. بل پلاو طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې د ملا عمر زوی ملا یعقوب او د ملا عمر رور ملا عبدالمنان د طالبانو له نوي مشر سره مخالفت پای ته رسولی او په مشروع ډول ورسره بیعت کړی. پر مهمو مسایلو د طالبانو د عالي شورا لخوا پریکړه کول، د طالبانو ترمنځ ملي یووالي ته د زمینې برابرول، د طالبانو د مشر په توګه له خپلو صلاحیتونو ناوړه ګټه نه پورته کول او داسې نور موارد د بیعت مهم شرطونه ښودل شوي. کت بتریاده لری چې یو اندازه ماته د مخم د شي څه معلومات تو چې دا موضوع د طالبانو د اختلاف هغه حل کېدون کده، نو دا به کېدلی شي چې ابتدا د حل کېدو دغه موضوع بي. نو اول په دې نسبت باندې دا ویلی شي چې طالبانو تر اوسه پورې دا خبره رد کړې نه ده، نه یو طرف رد کړې ده نه بل طرف رد کړې ده. نو درې څه دا معلومیږي چې دا په واقعیت باندې بلا خبره ده او په دې کې شک نشته. دغه څرګندونې داسې وخت دی چې د شنونکو په وینا کې د طالبانو ترمنځ اوسني خپلمنځي اختلافات پای ته ورسیږي، طالبان به له یوه واحد درجه د افغان سولې په تړاو پریکړه کوي. په فاریاب ولایت کې د جنبش او جمعیت ګوندونو د ناقانونه وسله والو ترمنځ نښته شوې. د فاریاب ولایت امنیتي مسؤلان وایي تېره ورځ سهار د فاریاب ولایت په ګرزیوان ولسوالۍ کې د ملي جنبش او جمعیت د ګوندونو د ناقانونه وسله والو ترمنځ نښته پیل شوه او دغې نښتې تر ماښامه دوام درلود، خو وروسته بیا د افغان ځواکونو په مداخلې سره دغه جګړه ودرول شوه. جنبش ګوند ښه نږدې کسان د دغسې نښتې رامنځته کېدل نه تاییدوي. په فاریاب ولایت کې د افغان ځواکونو تر پراخو پوځي عملیاتو وروسته د وسلوالو جنګیالیو د خوځښتونو له بیا پیل سره د دغه ولایت په بیلابیلو سیمو کې د جمعیت او جنبش ګوندونو د ناقانونه وسلوالو ترمنځ هم جګړه پیل شوې. د سه شنبې پر ورځ د جنبش او جمعیت ګوندونو پورې اړوندو ناقانونه وسلوالو د فاریاب ولایت په ګرزیوان ولسوالۍ کې سره په جګړه کې ښکېل وتل، خو د دغو ډلو ترمنځ په نښته کې دواړو لوریو ملکي خلکو ته د تلفاتو د اوښتو په تړاو څه نه دي ویل شوي. درگیری که در ولسوالی گرزیوان بین افراد مسلح غیر مسئول و جرح داده بود، به خاطر حقیقت یابی و پیگیری موضوع تای تدبیر یک جلسه کمیته امنیتی کمیسیونی از جانب ولایت توضیح شدن به ساحه اعزام شدن، فرستاده شدن تا قضیه را از نزدیک ببینن و بررسی بکنن. د فاریاب د والی ویان وای چې د دغه دوو ناقانونو وسلوالو ډلو ترمنځ د سه شنبې ورځې د نښتې د تلفاتو او لاملونو د معلومولو په موخه سیمې ته پلاوی استول شوې. وای جنگ یا درگیری در بین افراد تازگی نداشته، این نسبت همو مشکلات ذات البینی که دارن از سالهای سال این مشکلات در اوجه وجود داشته و انشالله که پس از تکمیل کار هیئت روشن خواهد شد که اصل قضیه سر چی بوده.
په ولسی جرګه کې د فاریاب ولایت استازي په پښتون کوټ او یو شمیر نورو سیمو کې له وسلوالو سره نښتې تاییدوي، خو په ګرزیبان ولسوالۍ کې د جنبش او جمعیت ګوندونو د ناقانون او وسلوالو ترمنځ د نښتې په تړاو بې خبري ښیي. افغان ځواکونو د موسی کلا ولسوالۍ له جنګیالیو تصفیه کړې. د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې دغه ولسوالۍ نن د سنبلې میاشتې پر 15مه نیټه د وسلوالو جنګیالیو له حضوره تصفیه کړې ده. د موسی کلا ولسوالۍ یو شمیر مهمې سیمې څو ورځې وړاندې وسلوالو طالبانو نیولې وې. وسلوال جنگیالی هڅه کوي په هلمند ولایت کې د کجکی برېښنا په خپله ولکه کې راولي. په کجکی ولسوالۍ کې له پرون راهیسې جګړه روانه ده او وسلوال په دې هڅه کې دي چې په دې ولسوالۍ کې د کجکی مهم بند ونیسي. ځایي چارواکي وایي وسلوالو تېره ورځ پر افغان ځواکونو برید وکړ، خو په هوایي بریدونو کې په شا تمبول شوي او شل تنه ترې وژل شوي دي. د غزنی ولایت پر محبس د حملې پر سرنګوالي او 355 تن آزادی دو چې په دوی کې 137 په کورنۍ امنیت پورې اړوند دي سیړنې پیل شوې دي. که څه هم کورنیو چارو وزارت غزنی ته د تللي پلاوي د راپور له ټولو جزئیاتو خبر نه ورکوي، خو وایي د امنیتي ساحې له پوښښ لرې د محبس موجودیت، زیانمنه ودانۍ، ناغېړي او پر وخت د پیښې سیمې ته د مرستو نه رسېدل هغه عوامل دي چې زندانیان په تیښته بریالي شوي دي. یاد وزارت زیاته کړه چې د دغې پیښې په تړاو د محبس 15 کارکوونکي نیول شوي چې دم ګړی ورڅخه پوښتنې روانې دي. تعدادی از افرادی که مسئولیت تامین امنیت محبس غزنی را داشتن اینا را مورد بازپرس قرار داده و اینا را بازداشت کرده. اینا باید به مو چگونگی حادثه و به چون چرای موضوع پاسخ بدن. تعداد از اینا 5 است. در پهلوی ازی موارد متعددی نشان میده که امو آسیب پذیری های زندان برجسته میشه. یکی، خودی زندان در یک ساحه دورتر از پوشش امنیتی است، استحکامات لازم و تدابیر لازم امنیتی نداشته. در پهلویش کمک ها و یا امکاناتی که بعد از حادثه نیاز بوده که به موقع می رسید اینا درست نرسیدن و درست عمل صورت نگرفته. در غزنی ولایت پر محبس د برید په پایله کې چې د دوشنبه په شپه تر سره شو 355 زندانیان په تیښته بریالي شوي دي، چې په دوی کې 137 په کورنۍ امنیت پورې اړوند جرمونه لري. د امنیتي ځواکونو ملکي وګړو پر ضد یې په لسګونو بریدونو کې لاس درلود. بیشترینش مجرمینی هستند که اینا به قیمت جان نیروهای ما بازداشت شده و این یک کلانترین خطر است برای مردم غزنی، برای مردم افغانستان که باید در این مورد افرادی که غفلت وظیفه‌ای دارند باید پاسخ بدن. با همده محل د ولسی جرگی غری د غزنی ولایت له محبس د زندانیانو تیخت لبلاند پلان شوه طرح بولی او وای له د مخ کې امریکایي ځواکونو 8 تنه زندانیان بګرام ته لیږدولی چې له دې وروسته د ډلیز برید او معاملې په پایله کې زندانیانو تیخت کړی. در این توطئه کلانی که ریشه هاش در شورای کویته است، در این قضیه دست داشته که خود از یک خیانت ملی است. ما از مجلس محترم میخواهیم از وزیر صاحب داخله بخواهیم که در هر دو حالت رئیس پلیس غزنی و عامر امنیه غزنی باید خداحافظی بکنه و آدمای فعال رو برش روان کنه. بعضی از اسناد و شواهد یا گزارش های وجود داره که از درون محبس عمومی غزنی همکاری های با طالبان صورت گرفته و معلوم دار در صورتی که همکاری با طالبان صورت نگیره حادثه به بزرگی اتفاق حادثه به بزرگی ناممکن بود. این هم کسایی هستند که اونمون مردمایی بود که امنیت چقدر سرشکار کرده بود، اردو سرشکار کرده بود، جنگی های بسیار خطرناک بود، شخصای سیاسی بسیار خطرناک بود. حالا آقای نبیل امروز گفتن خواهی افتخار هم است که در پیوند به همه قضیه شاشهید 30 از مردمای بسیار خطرناک تروریست را گرفته که در کابل او طراحی همه عملات را کردن و میکردن. خب فردا می اونمون 30 هم از اینجا فرار میده. در زندان پل چرخی تانه به معامله روان است. جناب رئیس محترم موقف تانه مشخص کنین، وزیر داخله تانه از کار نیست. با هیواد که لزندانون و تیخت سنوی خبره نده،
لدی وړاندې هم په 2012 کال کې د کندهار ولایت او نور محبسونو نه زندانیان تښتیدلی دي. خو د دې ټولو سربیره بیا هم د دغو پیښو په کلکه د مخنیوي لپاره پاملرنه نه کیږي. بیا هم خراغ لاست د سوریې ولسمشر اروپا د دغه هیواد د کړکیچ مسؤوله بولي. بشار اسد وایي لویدیز د نوموړې مخالف وسلوال په منځلارو او تندلارو ویشي، خو ټول وسلوال ترهګر دي. دا څرګندونې لاغه وروسته دي چې د پایښ لپاره یې مسکو هڅې زیاتې کړې، خو امریکا وایي چې د مسکو اوسنۍ تګلاره به په سوریه کې کورنۍ جګړه نوره هم اوږده کړي. د یمن صدر اعظم له وزیرانو سره عدن خار تستون شو. لغه سره نور لوړپوړې چارواکي هم ملګری دي او غواړي رسمي چارې پیل کړي. په ورته مهال د یمن له دریم لوی خار د ایران ملاتړ حوثیانو د شړلو لپاره عملیات پراخ شول. په تاس کې حکومتي ځواکونه او ولسي لښکر وایي چې د پخوا برعکس اوس دوی په یرغلیز حالت کې دي او د خار په ټولو جبهو کې پرمختګ کوي. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مومنانه، تاسو ته ښه وخت.